بسم الله الرحمن الرحيم. في الجيريكا دو نورو اريكو سخطو بيرلري دا دو اوسپنی منگا یو برخ راغستی دیو پلیٹ یو پتری منگا غستی دی او منگتا دا معلوم دا چه دا فلزاتو آئنائزیشن انرژی دا دیر کمی اتومونا چه دی خپل اخری مدار سخه الیکتران دا لاس ور کری خوچرت تلی نی عمل تا پا دی دا فلز پا دی ٹوٹا کی ور سر ری دا دغه موږ سره منفی چارجونه په یو ځای او بل ځای کې خواره واره پراته دي او حرکت کې دي. د الکترون چې دي موږ سره په دې د پلس په یو برخه کې موږ سره دا خواره واره پراته دي. نو کله چې اتومونو خپل الکترون د لاسه ورکړل صحیح ده، نو دغې ته بیا دوی چې دی مثبت چارج واغسته او دغه مثبت چارج ته موږ کرنلز یو کرنلز او دا مثبت چارجونه دي، مثبت آیونونه دي. د فلزي اتومونو چې فلز کې کوم اتومونه دي هغه خپل الکترون د لاسه ورکړي او هغه مثبت آیون مای بدل شي. دغه مثبت آیونونه د الکترون د حرکت کوونکو الکترون په ورس کې ڈوب دی، یعنی دغه مثبت آئینونه د حرکت کون کی الکترونو په ورس کې څه دی، دا ڈوب دی، ایمرس دی، دا پکې پراته دی. دا مثبت آئینونه د الکترونو په ورس کې دا پراته دی. اوس دغه کرنل دغه الکترون او دغه کرنل ترمنځ چې کوم جذب کو ده، دا یو الکترون دا د یو کرنل نه دی بلکې دا د سو کرنلو سره تعلق لري. یو الکترون د سو مثبت آیونو سره د دې شی دی اړیکه ده. یو الکترون د سو مثبت آیونونو سره د هغې اړیکه ده. همدارنګه یو کرنل یو مثبت آیون د سو الکترونو سره اړیکه لري. اړیکې نه مطلب نه جذب کول لري. یو الکترون د سو مثبت آیونونو سره تعلق لري، یو مثبت آیون د سو الکترونو سره اړیکه لري. صحیح ده. اوس هغه جذب قوه چې یو مثبت آیون جذب قوه د مثبت آیون او د سو الکترونو ترمنځ یو مثبت آیون سره د الکترونو جذب قوې ته موږ میټالک بانډ یو. یعنی دغه مثبت آیونونه یعنی کرنلز او دغه الکترونو ورځ ترمنځ چې کوم جذب قوه ده دغه جذب قوې ته موږ فلزي اړیکه یو. د مثبت آیونونو سره د الکترونو د جذب قوې ته منګه یو میټالک پانډ فلزي اړیکه په یو فلز کې د فلز په یو برخه کې د کرنل او د سو الکترونو ترمنځ دغه جذب قوې ته موږ چې یو فلزي اړیکه یعنی کرنل او الکترون کلاود د الکترون اوریز
کرنلز او الیکٹران اوریز. الیکٹران اوریز باندې منفی چارج دی، کرنل باندې مثبت دی. دوی ترمنځ چې کومه جذب قوه ده دغې ته موږ یو فلزي اړیکه دته موږ څه یو فلزي اړیکه یو. نو موږ سره فلزي اړیکه کې مثبت آیونونه د الیکټرانو په اوریز کې پراته دي، او دغه مثبت آیونونو او د الیکټرانو اوریز ترمنځ جذب قوې ته موږ یو فلزي اړیکه دغه فلزي اړیکه دغه فلزي اړیکې له امله موږ سره فلزات د برېښنا د تودوخې هو تیرونکي دي. خو تیرون کی اندی څخه برېښنا هم خطیریږي فلزاتو څخه د دې فلزي اړیکې له امله، او دې څخه تودوخه چې ده خطیریږي. همدارنګې فلزات چې دي له دې له امله صحیح ده دا کلک دي. فلزي اړیکې له امله فلزات چې دي هارډ دي، کلک دي، چې موږ سره کلک دي. غیر فلز بیا برېښنا په کم اندازه تیری یا نه تیری، تودوخه هم په هغې کې نه لیږدول کیږي، صحیح ده. کله چې موږ یو فلز ګرمو، موږ څه کوو؟ ګرمو، تودوخه ورکوو، نو د هغه حرکي انرژي څه کیږي؟ زیاتیږي. کله چې حرکي انرژي زیاته شي د الکترونو نو او د آیونونو، نو د هغې اهتزازي حرکت چې دی دا څه شي؟ اهتزازي حرکتونه هم زیات شي. کله چې موږ یو فلز له دا موږ سره فلز دی او دې له زه تودوخه ورکوم، دې ګرموم مثال په توګه، نو اتومونه چې کوم آیونونه دي دا هغوی اهتزازي حرکتونه څه کیږي؟ دا زیاتیږي، د الکترانو حرکي انرژي زیاتیږي، صحیح ده. نو هغه یو نقطه موږ خو دې برخې ته ورکوو، صحیح ده، او دې پسې پازه بله برخه هم ده. نو دغه اتومونه خپله انرژي په دې ټکرونو کې یو بل ته انتقالوي، او ما سره آخر کې د فلز دا پاسنۍ برخه هم څه شي؟ دا هم ګرمه شي. نو د فلزي اړیکو له امله موږ سره د فلزات د برېښنا د تودوخې ښه تیرونکي دي، ښه پکې تیریږي، ښه لیږدوي د برېښنا او همدارنګه تودوخه. جوش ټکي زیاتي، ویلې کېدو ټکي موږ سره د فلزاتو زیاتي. موږ سره فلزات چې دی ځلا لري، صحیح ده. فلزاتو څخه موږ کولی شو چې موږ سادر شیټونه جوړ کړو، همدارنګه موږ کولی شو فلزاتو څخه تارونه جوړ کړو. دا ټول خواص چې دي دا د فلزي اړیکې له امله دي، فلزي اړیکې له امله. نو د کرنلز یعنی مثبت آیونونو او د الکترانو اوریز ترمنځ جذب قوې ته موږ یو فلزي اړیکه